الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله اما بعد. د سحر او د مازیګر د مونځ فضیلت. د سحر او د مازیګر د مونځ فضیلت دا چې په دې کې د سبایی او بیګایی ملائک یو ځکي. الله سبحانه و تعالی قرآن کې فرمایلی دی اقیم الصلاة لدلوک الشمس. پابندی کو د مونځ کله چې نور زایل شي د خپل اسمان د میانځ نه الی غسق الليل تر شپې در تیارې پورې وقرآن الفجر او د سحر مونځ ان قرآن الفجر کان مشهود. یقینا د سحر د مونځ ته حاضری کېدلی شي د ملائکو ته حاضرېدلی شي. حدیث کې راغلی دی ابو هريره رضی الله عنه فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی یتعاقبون فیکم پر لپسې راځي پتاسو کې ملائکه باللیل و ملائکه بالنهار. ملائک د ورځې او ملائک د شپې یجتمعون دار جمعکی فی صلاه الفجر د سحر په مونځ کې او صلاه العصر او د مازیګر په مونځ کې ثم يعرج الذين وبيخيج هغه ملک باتو فیکم چې شپې تیر کړي تاسو سره فيسألهم الله نو تپوس کوي دین الله عز وجل وهو اعلم بهم او حال لري چې الله سبحانه و تعالی په خپل بندگانو باندې ښه عالم دی. کیف ترکتم عبادی چې تاسو زما بندگان څنګه پرې خودل فیقولون ملائکه ته وی چې ترکناهم موږ پرې خودل وهم یصلون په داسې حال کې چې مونږ کو واتیناهم موږ ترالو وهم یصلون په داسې حال کې چې دی مونږ کو. د مازیګر په وخت کې راغلو په مونږ باندې مسلمانانو ولاړو او د سحر په مونږ کې بیا ختلیو نو د چې کوم د مونږ کې ولاړو. نو مقصد د حدیث دا دی چې د سحر او د مازیګر په مونږ کې ملائک بدلیږي. دغه ټیم کې الله سبحانه و تعالی ملائکونو ته پوښتنه کوي د خپل بندگانو د حال په اړه کې.